السلام علیکم مرګرو ملتان سلطانز فینز دی پرا یو باد خبر ده ملتان سلطانز ولا چې دوه کوم مین بالرانو دواړه انجرد شو او دی پی ایس ایل 8 نه بار شولو هغه ریپلیسمنت کې به څوک څوک راولي دی حواله سره به خبره کوو او پی ایس ایل 8 ټایمینګ کې چینجینګ وکړو دی حواله سره به خبره کوو او د کراچی کینګ او اسلام آباد یونایټډ ولا نن میچ ولا چې کوم ممکنه سکواډ ده کومه کومه پلیرانو ته په کې حصہ ورکوي دې حوالې سره به خبره کوو چې پلینګ 11 کې به د کومه کومه پلیرانو نامه راتلی شي امکان ده خاجي د ملتان سلطانز ولا چې کوم دوه بالران انجرد شوي دو کې یو شنواز دانی ده چې د پی ایس ایل ولا یو کامیاب بالر ده ملتان سلطانز د پرې ډیر میچونه ګټلی دي یو ښه تیز بالر وو نو دا انجرد شو ګوتې کې کریک راغلل نو د پی ایس ایل 8 نه دا مکمل تور باندې بار شو د دې ریپلیسمنت کې چې کوم پلیئر نامره چې نوغه محمد الیاس ده چې دې نه پهلی ملتان سلطان سره لوبه کړې ده اوس به د ریپلیسمنت په تور باندې ملتان سلطان سره لوبه کوي د جوش لیټل حواله سره دا خبر مخې ته راغلی چې جوش لیټل هم انجرد شوی ده او پی ایس ایل 8 کې به خپل ټیم دپاره اویلیبل نه وي نو ملتان سلطان د هغه په ریپلیسمنت کې کارلوس بریتویټ پیک کړو او کارلوس بریتویټ پی ایس ایل 8 دپاره اویلیبل و خو چا پیک کړی نه و نو د ملتان سلطان د جوش لیټل په ریپلیسمنت کې کارلوس بریتویټ پیک کړو ها مرګرو دې نه پاس د ټایمینګ حوالې سره خبره رسی چې پی ایس ایل ولا درې میچونه وشو نو په 8 بجې به شروع کېدو میچ به لږ لیټ ختمېدو نو خلکو ته تې لږ مسایل و هغې حوالې سره نجم سیټي دا اعلان وکړو چې یاره نو پی ایس ایل 8 ولا چې کوم د ټایم ټیبل ده دا به مکمل چینج کیږي اوس کېدای شي د نیمې ګنټې کې د پی ایس ایل 8 ولا ټایم ټیبل ده هغه دوباره ریلیز شي نو دا پنډې کې چې کوم میچونه دي هغه به 7:30 نه 7 بجې شروع کیږي او ملتان کې چې کوم میچونه دي هغه به 5 بجې شروع کیږي مرګرو چې دا کوم د فرسټ ټایم میچونه دي په 2:30 بجې کېدو نیو دا به اوس په 2 بجې کیږي دوه له ټایمینګ کې څه چینجینګ وکړلو نو اوس به خبره کوو د اسلام آباد یونایټډ ویس کراچی کینګ والا چې نن د هغو میچ کېدونه ده نو هغو کې ممکنه پلینګ 11 کې به کومو کومو پلیرانو ته چانس شته چې موقعه ورکړي نو اوس به تاسو سره مو شریکوو دغه چې په سکرین باندې تاسو ته کوم کتی شي دا د اسلام آباد یونایټډ والا سکواډ ده چې دې کې یو رچی پول سټریلینګ کالن منرو شعیب مقصود رسی ونډر ډوسن اعظم خان شاداب خان چې کپتان بیوی د ټیم والا فهیم اشرف ټام کرن حسن علی ابرار احمد مبشر خان دا مرګرو د اسلام آباد یونایټډ والا ټیم و چې کوم کېدای شي چې نن موقعه ورکړي دو دو پلیرانو ته نو اوس به د کراچی کینګ والا سکواډ تاسو سره شریکوو میتیو ویډ سرجیل خان حیدر علی قاسم اکرم شعیب ملک اماد وسیم بین کٹنگ اینڈریو ٹائیو عمران طاہر میر حمزہ محمد عامر مرګرو دو والا چې د کوم تیر شوی میچ کې کرا پېښور زلمی سره ښه مقابله کړې وه نو دو والا امکان ده چې انداغه سکواډ دوباره واچوي نو دا څه لږ ډېر معلوماتو کرکټ حوالې سره مرګرو که ویډیو مو خوښه شوې نو ویډیو دې سره لایک او چینل سبسکرایب کو وسلام